Sangal
جب آواز تا انتظار تخکاری جی نن برا لدا کرایا پا یو زیارات نو نن برا کرایا سو کار مار میلاو نشو داسی سنشی که دیارا چی پا تیارا بانده منگو تاس تنخواه میلاو شی آو کنه یار طول مار ما پا تنشن که تیر گزن چی دا باکی جون چی کم نداری خمزو که تیر خلی نه یار داسی هم که دیشی و اغلا که اخپل مرگ سر لو بی کولی دارا تو وای چی پا تیارا بانده منگو سنگ تنخواه میلاو شی پیله گناه اکره رستوائی چی توبا یار ارباز دا کس خطوستا بشنگ ریلی خور خورتو
کنه یار با څنګه کې دیش حتی اخکاری چی دا مونگا خوب گود ناو کنه یار دا خوب بین کندی تا پشان که دا یار چی کنه پیدا شو شیطان بخندا شو اونو کز ما پیدا شو دا طول کارو ستا شو ناسه که که ناسه دوگو که تخته که وز بای پده ولگی دا خوب ده اپرشتیا جانا نا دی آقا بابا پودا پلاندی که دو ریلگالی تا کراوشی 450 کسان پا که بروشو اور 120 پکی زخمیان شو پا ڈیفینس کی دماغو شو 120 پکی زخمیان شو 70 پکی مرو شو دا ہر ستا تا نخ کاری چی پا اخبار گی ور گی صرف تی ما پسی راغستی دا دو کسانو چرتم برو سمکاوا یو پا دمی پل پسنی دو یو سر او خی بل سر پوری چیزا ما پا بدن کی سایی دارگی پوری بزستا پا خانزادی مانانو پا اخبار کی بیان بزستا پا بدن کی داسان بیدیا لگئی کی پا دو کسانو چرتم بروسا مگوا یو پا دمی بل پسنی دو وی یو سر او خیی بل سر دا کار داغی کس دی چاچی دا مڑے کڑے دی داغ فون نمبر پا مکمل ایڈرس دی دی انو پا دی بس کو یار دی با وس آغا کو سنگا چی تاسوی چی داسی نشی که دی چی هر میاشتی مونگ تا پتیارتن خامل آویگی آغا بیا سنگا دا نور با دی پا دی کور که پو اکم رازه اوز چی چې داسی که ده نشی چی هر میاشتی مونگ تا پا تیار تنفار آزی آغا سنگ یار دافا دی صدیر خورفا کرو گا آغا داس دا ویڈیو وست راغل دی یو ایس بی تا دا یو ایس بی وست زمونده پاره دلگون رو بوده مقصد داره که زمونده بین که گاون تین بیلی خویلی ترولی دیر آو دا یو اس بی وستنی تا رسول دی او اغنا هاگا گیمت راغستل دی کم چی زمونده سرده وی مقصد بلیک میلی سنی بھائی
بار کس را غلو جدا یوز بی سنی بایی تاور کن پٹے مراو رہا سے یار پیسی دیم گیڑی او ویڈیو دیم را نکڑا اولی تا تونگا بیوکو پخ کارو چی اوریجنل ویڈیو بتارا درکو اس خودمگا تنخا شورو شو تنخا خوب اوز دستا داسی لگو ما چی طول عمر با یاد ساتی
دا خو یا تیزر و پیکچر خیلی باقی ده گیم خوش شروع شو مخی مخی گوره چی کیگی بسا سنی بھائی کم کسانو چې موږ نه پیسې وړې وې هغې کې کس یو ما پیژندلی دی او هغه دلته دی بھائی کار شو گاڑی کی نور تھا بم فٹ کو ہاں کہنا یار حسنی بھائی والا دھمکی را کرے داسی نہ خبر تصویر نقصان رسول
یاره هیچ پته نه لګی چې معلومات کول پکار دي معلومات کوټه والا صحیح صاحب دی هلو ا سنی بھائی پس سمجھو کی څه مطلب زپو نشو بس یار پریشان والے سو سنی بھائی سو ویل دتا کہ بازا ستا شک رشتیا و خطو کہ راز اس پدی دنیا نشتے سنی بھائی وی اکو خپل جونم پکاری وما تا اوریجنل ویڈیو راو رسو نا یار وا دا یار ما در ته ویل کنه مال سنی بای مون ته سن نقصان ده صحیح اجما شک صحیح وختو هر با دا یار تا زمون نه منل ایتا له وجه نه ګوره شیراز لمون نه جدا شو وسم وخته سوچ پیو کدا ویډیو به ورل ورکو شهبازا مخ کی خون ولدا ویډیو ورکولا زمونږ نه زمونږ خوب دو شیراز جدا کو اوس پرانه دا ویډیو دے پستر گمونم با دا یار استاد سے خوخی پدی جنگ کی تا سر اوگا پوگا ولاڑی زما تا نہ دغ امید وشے بازا شریار خان تو عبدالتا شریار تو رضا شریار تا ودا سے اچانک خیر خو کنا اور بازا دا کالج می چھٹیاں نہیں شو میں یہ روز میں لگیا چھ میں چھ درور پتہ چکر ہو شریار دا سے غلی ولی شو یار زما رو شریار سے شو That's a really weird thing, but I'm not going to do that. This is a real thing. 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 سنی بھائی ما پسی پخپل رہے
بیا صحیح ده دا زمونږ اخیری ملاقات دی بیا به اله میلاویږو چې د سنی بای د جون اخیری ورځ وي صحیح چې کوم شی خوښ شي هغه بیا مالا پر سره خوند نه راکوي دا د فایټ انداز زما ډېر زیات خوښ دی ته پوهېږې زه غواړم چې ته ما سره په کار شي ستا چې څه ضرورت دی هغه به زه پوره کوم او زما چې څه ضرورت دی زه غواړم چې هغه ته پوره کړي دا خو زه غواړم چې زه ستا غونډه کس سره په کار کومه ګوړه چې په ریس کې راوشي هغه له بیا پاتې کېدل نه وجل په کار دي نه نه سنی بل دې موج نه داسې یو ځای به راشي چې دی به زمونږ په کار شي دې کس کې لږ ډېر دم شته کله نه چې سنی بای سره میلاو شوی یم نو هغه خبرې مې ته زړه نه نوځي داسې نه چې هغه موږ له څه نقصان راکوي نو بیا دې خوښه نه ده چې هغې موږ له نقصان راکوي چې موږ ته مخکې شو دا زما په سمجھ کې نه راځي چې تا هغه نه به موږ څنګه مخکې شو نو بیا یې وغواړه چې موږ خپله ځمکه تا باندې خرڅولو تیار یو آو که نه چې دی راشي زیان زمنګا او کسانم زمنګا بچ پرانه سرنګي دا ورته د مرګ فون وکړه سنی باید ته چې زمانه کم از مکه غستل غواړي زاغې زمکه خرڅول ته تیار یم ماته کومه کله ښکارې دی
او په اشاره پوښ وی یا ستاسو ته ملاوي دوه اراده کلا ده نو بیا به مونږ ډیر زر تاسو سره ملاو شو الله پامان تاسو سره غوسنی رانغه هغه پردا د زمګي قیمت دی وایا عمر جلدی د صدا لګه سړا پر سړا دا سینا چې خوله دی وسوځي نو بیا چا سره نه کوما دا مطلب خبره کوم چې کار ختمیږي آجا بارا تاونی چې د زمګي قیمت کې سوي زما د زمګي قیمت ډیر زیات دی کوا دی ورېدو نو تاسو نه به د زمکه وته موږ د زمکه قیمت تاسو مرګ دی نہ پزانیم نہ پبلیم ز پاگلیم ز پاگلیم او زدا پاگلانو دا احتیاط کوئے آکس ماتا سے کھلاڑی بنتا کیا خیال تو اور لوگ دے
فکر اوسه دې وران نن ګنده نه زی دې پیری ته دره هغه ته ژوندې پاتې نشي مالا په هر قیمت هغه ویډیو پکړه اها یو کس پر ویډیو جوړه زه خو وګورم چې دا کس څنګه دی چې ما له چیلنج راکړل وشه یو پسې او مالا دا هغه د مرګ خوشخبری راوړه څنګه هیرولې شمه ستا خو په ما ډېر زیات احسانونه دي واریان یم چې دا احسانونه به دله څنګه ختموم حکم کوه موږ خو ستا غلامان دي صحیح ده پیسې به راورسي خو ویډیو مالا لازمي په
Thank you.
تاسو په ناپی جنگلو کې په ما ډیر وی احسان وکړو. زستاسو د نوم ته پوس کولی شمه ولې نه؟ زما نوم شهباز دی. تا به زه سبل سوګم وکنه، ما به دې هغه مدد کړی.
टोल में का पल्ला जाए कि टोल में का سوچ می دا کو لیلا چې زه یو غریب سړی یم او دلته مزدورۍ لا راغلی او ته د یو مالدار سړی لورې چې ستا پلار به زموږ دا رشته قبوله کړي او که نه خدے یادگار جی مجھے پاتے پا دنیا پجن بن شو من جدا ہے پجن بن شو من جدا اے پدوم رہت را سر تم مزا ستا پدیزے کبز ستا خبر جوڑ کما اے دمبار پخمی کی والاڑے او مرک تا دعوت ارکے حسن تاج دی پسر کاڑے نمبر پخکو لکی تاوڑے د دو شیزونو نه ډیر سخت نفرت دی یو د خپل ایمانداری نه او بل د بل به ایمانۍ نه خو دلاور نه شي خپله ولې بیا ما هم کوه ځکه چې دلاور ما ته خپل ځان نه هم زیات کړی دو واده هفته دی مینا کی آباد ساتا دا می دو واده هفته دی مینا کی آباد ساتا Oh,
تاغیق تا چرا شم نو ما تا سکون ملو شی تندا می مات شی او پزڑا می بے خودی رازی تو گفتے نن دیر پریشان اگوندی زدڑا می سخپا خفل تا پریشان یعنی بس ختموم دمنا منا بدر کم دمنا منا بدر کم جس تا با ٹولی پریشان یعنی ختمی شی ولی ونی تا تا سب ادر سی زب سب پریشان ایم عرص حیر کا او ما یاد کا
محبت په دې دنیا جنت دی چې معشوقه د چا په خپل رضا وینه چې ستا رضا ده نو زمام رضا ده ځکه خو ما دا فیصله وکړه فیصلې همیشه فاصلې پیدا کوي زه به مړ شم که زما او ستا په منځ کې فاصلې پیدا شوې نو بیا راځه چې دا فاصلې هم نن ختمې کړو او د مینې منزل ولټو ځو دیدار سوزوی می پانگار ستا پس پی نخلا ستا پس پی نخلا هرا خبر هم سندر ادا مینا دی والا چی زور ور ادا مینا دی والا چی زور ور ادا سوزوی با دی پور دخبل خایس پزور مینا دی والا چی زورا ورادا مینا
دی والله چې زور ورا دا سزا وم په دی پور د خپل خایس په زور سزا وم په دی پور د خپل خایس په زور په یو نظر مې لکړی په یو نظر مې لکړی زه د حال نه خبرایم او داسي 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 جادوګرایم داسي جادوګرایم داسي جادوګرایم داسي جادوګرایم داسي شو هغه بل یار دی سشو هغه سره دې څه کار دی څه کار دی نو ما ته وایا نه مې تا سره څه کار دی او نه مې ستا یار سره څه کار دی بس مال زما غ اوریجنل ویډیو په کار دا کنه هغه عمل به مې در سره کړی چې کم مې ستا یار سره کړی دی هغه ویډیو یې رکا زکه چې هغه کې دې ما دی یار سر تلې دی څو پورې مې ستا سر نه خور کړی تر هغه پورې به ما ته حرام نشي ملا حرام خوب از تعالی داسی را کوم چی طول عمر با یاد ساتی ای کمپل گزار مولا ورکو نو دی صاحب لبا می دل دا کوپلی روانه کردی او خیر خدای کنا دا پتا سے شوی دی چی پا ما سے شوی دی اغا بزنن پتا کو بولی چی زد زلد رازم مازغو لگا سم مطلب زپو نشم ما سر دیس دشمنی دا تا چی دا کم یا وچن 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 غزم رو دم را سبر می در تاو کو نور سبر را نمی پیلی اے بس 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 تب تب سما سلمی پار دل کی زی سلمی غلامان دی سلا سنا پسل لاری زی سل پکرے باری ستا خوزو ویما چی پا زندگی کی پا دو شیزونو چرتا بروسا مکوا یو پسنی بل پا ڈمی دو یو سو او کئی بل سو تا سو خیالو چې ما تا سره مینه کوله نه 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 ما که مینه کړې ده نو سره تو لږ سره کوم چې زما ضرورت او ما ته ملو شو و ظالمې ما خو تا سره له زړه نه مینه کوله ده تا ما سره څه وکړې ما تا سره څه بد کړي وو آخر تا بد دې سره نه ما سره کړي ځکه در سره دې بد وکړې او دی خو صرف تا تا ٹیلر ہوئے پورا فیلم خوب ادھر تا زوئے ما شگلتی اس اپوری ماستا ہر ضرورت پورا کڑے دے او اس مال استا ضرورت پورا
زکه خود تاثر مینه کو از ستاره پای هر څه کولی شم خو یقین می ناراضی چې ته به زما دا کار وکې ګوره ته ما ډېره ښه پېژنې ما ته داسې خبرې مه کوه کنې از مې خراب باندې وکړه وایا ته پوهېږې زه تاره هر څه کولی شم دوباره پې ښه سوچ وکړه ته به زما دا کار ونه کړې چې شکار دانې نه په خپله راځي چې څنګه توره ده دنیا د خیر دی وایي چې مونږ زیرو یو او مونږ ویله نه مونږ هیرو یو هیرو ورشه وایي تړی دا دواړه پیسه غواړي رشته نه او بیا ستا د خولې نه د رشتې خبرې څه خوند نه کوي ولې هغه ځکه چې ډمه د فیشن نو بټه خو کېدی شي خو د حیا سادر نه خو زه به ستا دپاره د هر څه پرېږدم ته زما دپاره هېڅ مه پرېږده خو ما پرېږده خو زه ستا نه بغیر ژوندی نشم پاتې کېدی بیا دام نشین دی زتانا خود بوری زد چو پوش پوش خوگ میں فیل دیرا ہنشوی چرسی یا مان چرسی
شوی دا پا ما کی نشا خمار خمار یا ما اثر دا چاری دار دے بس کلو ای زڑکے زما قرار دے ننچ کورکی گرزم ننچ نشا کی گرزم داچ چچا کی گرزم داچ تولک کی گرزم نن دا چرسو سگرٹ دیس کلی دیس کلی دیس کلی دی دامی پا خوخ دا زڑکی اس کلی دی نن می دا چرسو سگرٹ دیس کلی دی نو زنن چرسی یا ما نو چرسی زنن چرسی یا ما نو چرسی
پانه باره تو پاتې کېږي لک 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 Dhoka, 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 Dhoka,